بسم الله الرحمن الرحیم. محترم و عزتمندو مسلمانانو ورونو او خویندو، الله تبارک وتعالی انسان لا ډیر غټه مرتبه او عزت ورکړی دی، خو کله کله انسان په خپله باندې هغه مرتبه او هغه هر څه هغه په سین باندې لاهو کړي. محترمو قدردانو، الله تبارک وتعالی خوږ نبی د مونږ تاسو ټولو په شریکه نبی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه شخصیت دی چې په مخلوق کې په ړومبي نمبر باندې وي او الله تبارک وتعالی ډیر اوچت او بلند مرتبه د مبارک لا ورکړې وي. د دې په سلسله کې زه یو حدیث مبارک د تاسو په وړاندې پیش کوم او درته وایم چې تاسو تم د حضور علیه الصلاة والسلام د هغې شان او د شوکت پته ولګېږي. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت تے دا مبارک فرمائی. اشرف الہدایہ دا دے فقہ یو کتاب دے هغه دا حدیث را نقل کړی فرمائی چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام چې کله د دغه دنیا نه تشریف یوړلو نو صحابه راجمع شول چې د مبارک له غسل وکړي. نو تمام صحابه په دې هغه کې دي سوچ کې دي چې د مبارک نه به جامې څنګه لرې کوو، ځکه چې عام طور باندې چې کله یو انسان د دغې دنیا نه تشریف یوسي او هغه له غسل ورکولی شي نو جامې ته خلک لرې کوي. طریقه دا ده تمامو صحابو چې کوم د غسل دپاره راغلي وو هغوی دا سوچ او فکر وکړو چې موږ به اوس نبي علیه السلام مبارک نه جامې مبارکې څنګه لرې کوو او د مبارک له به څنګه هم داسې غسل ورکوو. په دې کشمکش کې دي چې تمام صحابه کرام چې کوم موجوده وو په هغې کمره کې په هغوی باندې خوب راغی او داسې خوب پرې راغی چې دا خپلې زنې په سینو او په ټټرو باندې کېښودې. داسې خوب پرې راغی او د دغې خوب سره سره د کمرې د یو کونج نه دا اواز وشو. اواز دا وشو چې حضور علیه الصلاة والسلام مبارک له تاسو غسل ورکوئ. حضور علیه الصلاة والسلام نه چې تاسو غسل ورکوو نو تاسو سره د جامو حضور علیه الصلاة والسلام مبارک له غسل ورکوو. خبردار چې نبی علیه السلام مبارک نه جامې لرې نه کوي. حضور علیه الصلاة والسلام مبارک له غسل سره د جامو ورکوو. نو صحابه کرام په دې آواز باندې را بیدار شول او چې ویې کتل نو هغه آواز د غیبي آواز و، د الله تعالی د طرف نه آواز و. نو تمامو صحابو بیا دا فیصله وکړه او حضور علیه السلام مبارک له سره د جامو غسل ورکوو. تاسو وکته رونو د حضور علیه الصلاة والسلام دا مرتبه چې د مبارک ژوند د نورو خلکو د ژوند په شان نه دی، د مبارک طریقې د نورو خلکو طریقو په شان نه دي، د مبارک هر څه د نورو خلکو په شان نه وو او تر دغې پورې چې د مبارک هغه د مړدینې او د وفات کېدنې هغه غسل هم هغه د نورو خلکو په شان نه وو. دا د حضور علیه السلام مبارک دپاره تخصیص شو. عامو خلکو د مړو دپاره څه پروګرام دی نو هغې دپاره شریعت کتابو دا لیکلي چې نه جامې به ته لرې کوې، هغه ستر ځای باندې وله پرده اچوې او غسل به وله ورکوي. الله تعالی زموږ تاسو د حضور صلی الله علیه وسلم مبارک هغه خصوصي شفاعت کړي، خصوصا برخه نصیب کړي. آمین بجاه النبی.